أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, زم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایریکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکند نه حاضرم ستاسو سره د لیکچر نمبر 12 کم کې چې مونږه شروع کړو فنکشن اف اپریټینګ سیستم او پای کې مونږه مختلف فنکشنز وې د اپریټینګ سیستم. په نننی کلاس کې به مونږ وایو په نننی لیکچر کې پروسیسر منیجمنٹ کم چې وم نمبر فنکشن دی د اپریټینګ سیستم 7th نمبر فنکشن دی which is too much important functions. راځو د دې د تیوري او بیا پاګې باندې ایکسپلینیشن کوم. پروسیسر منیجمنٹ یو مونږ وی پروسیس منیجمنٹ په 6 نمبر کم چې د اپریټینګ سیستم فنکشن مونږ وی نو پروسیس منیجمنٹ او په نننی لیکچر کې چې کم 7 نمبر فنکشن مونږ وای نو دیٹ از نون as processor management. It is another function of operating system that operating system manage the processor mechanism when there are more than one processor in a computer system, and that is called multi-core processor. دسی چې دا د اپریټینګ سیستم یو بل اهم فنکشن دی چې دې څه کوي پروسیسر میکانیزم چې دی هغه کنټرول کوي او کله چې د کمپیوټر سره د یو نه زیات پروسیسر لګېدلی دی ته ملټي کور پروسیسر ویل کیږي او دغه ملټي کور پروسیسرز په خپل منځ کې کوارډینیشن کول او هغه یو بل نه ډیټا اړول راړول دې ته ویل کیږي پروسیسر منیجمنٹ. اوس د دې ایکسپلینیشن مونږه په داسې الفاظو کې کوو چې تاسو استعمالوئ کورای 3 کورای 5 کمپیوټر باغی کې ورچولی دا مونږ ته ښکاري چې 5 یا 7 پروسیسر په دې کې لګېدلی دي نو دا 5-7 پروسیسر یا 3 پروسیسر چې دي د یو بل سره کمیونیکیشن کول کوارډینیشن کول د یو ډیټا یو ته ورکول د بل ډیټا بل ته ورکول او هر یو پروسیسر نه د هغې متعلقه کار اخیستل. دا کار چې دی دا د اپریټینګ سیستم دی او دا دې کار ته د اپریټینګ سیستم ویل کیږي پروسیسر منیجمنٹ. نو دا خبره به تاسو ته نن د دې سبجیکټ په تھرو باندې دا واضحه شوي چې دا کار چې زموږ سره څوک کوي نو دا اپریټینګ سیستم کوي. که زما سره دا کورای 3 یا کورای 5 یا کورای 7 کمپیوټر یا لیپټاپ دی نو دا چې زموږ سره د چا په بیس باندې کار کوي د دې شاته چې څوک کار کوي کوم محرکات دي نو هغه اپریټینګ سیستم دی او دې فنکشن ته د اپریټینګ سیستم ویل کیږي پروسیسر منیجمنٹ. پروسیسر منیجمنٹ په تھرو باندې ټوله ډیټا هغه پروسیس کیږي او پروسیسر چې دی هغه د یو پروسیسر نه بل پروسیسر ته ډیټا اړی او بل دا خبره هم اپریټینګ سیستم ډیسایډ کوي چې کم پروسیسر به کم یو ټاسک کم یو جاب چې دی هغه به پروسیسر 1 پروسیس کوي کم جاب به پروسیسر 2 پروسیس کوي کم جاب کم ټاسک په پروسیسر 3 پروسیس کوي نو دا فیصله ورله هم اپریټینګ سیستم کوي او دې فنکشن ته د اپریټینګ سیستم ویل کیږي پروسیسر منیجمنٹ. امید لرم چې دا لیکچر به هم تاسو زده کړي او تاسو ته به دې نه ډېره زیات ښه کافي نالج راغلي. ورسره ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.